کسان پکې داشته کسان پکې داشته خو په دې سیمنس کې ماون لا سوچ دی لکه د دوه بیخي سپی کرنی یا د چا سره په خوګه مشغوله ودړي او د شاده طرف زمانه باق وطن بی یا زما د پیټه په وګي او زه د مزدورۍ نه ستړی را چوټی شم د پورو پیټه مې په وګي هغه یو چې مې ورځې سترغلی په ګټ باندې د په نیمګړې خښته وش او زه د دې کبابچی د دوکان مخې ته ناست کور راغلم ما نه مونږ خو تر اوسه پورې دا اورېدلی و چې صرف خلک کنځلې کوي خبرې د پورې کوي چغې وباسي خو لکه د والو ټکولو دا سلسله خو مونږ ته پته نه وه تر اوسه پورې دا هغې وال څه دپاره کوي د یو کس په بل چا باندې څه حق دی چې وال کوي دا څوک چې تا په بازار کې یا تا لپړک درکړي یا د لته درکړي یا دې ووایي نو دا نور ولاړ خلک چې دي دا تې تپوس نه کوي چې تا دا ولې د هغو نوم پوخانۍ ماته مشرانو د کلي قصه وکړه چې د دو خو نوم تل دی پوخانۍ نوم یې تل دی ته خو دا اوسنۍ بختی رحمانه ستا خو دا سترغلی څه کړه ټانکۍ شو روړ دې وړی په شا د پورو پیټه خو په بازار کې پاتې شوی مونږ لیدلی وي او د وینو خړلېده د باندې جوړو د سړک نه غاړې څه کړې دي ګاډو نه رایخ کو دي او د سړک او ګاډي آزاد کړې چې لکه د اوس په منځ کې پروت دی او ګاډي وته هغه طرف او دې طرفه سیل وته ودرېد نه رحمانه په رړه دې څه ارمان دی بس دغه ارمانونه ټول دا غټ ارمان دی که نه چې دا یا مې دا خپل ټیپ جوړ شوی یاره د بل ملګري دا ټیپ راته وبخله خو چې ډب د سپیکر وه دا ټیپ یې وو او د دې سړي آواز راته پرې پروت بیا د نات کیسټ اوس صرف دا ووایه که نه کم خلک چې تا تنګوي یا تا پسې آوازونه کوي یا د لده سپیره درکوي هغې ته دا ووایه چې یاره د رڼه دې ساز اروزي او لکه د قیامت پر ورځ به ستا د څه څه شي ذمواري بس دغه ورته ووایه بیا زه خبرې ختمې زمونږ د بړلنه خو دا زه روزي که نه دا څوک چې په مونږ لاس وچوتوي اورې مونږ وایو خدای دې په کور باندې د غم کوکې کا په دې وخته ماښام چې وخت ماښام دی بانګونه د ماښام راوسته او زه روان یم خپل کور ته او زما د پرو پیټه اوس په اوږه دی تیاره لګي تیاره راباندې لګي او زه روان یم خپل کور ته دا امانت ورځ دا ما مزدوري وکړه او ته زما نه دا کړس تنبیه او بیا زما نه کونه پنا کوې نق زما نه تنبیه او بیا زما نه کونه پنا کوې او هغه خلک ډراق شي خاندي د خاندانه او زه غریب یم تیم یم په دې وجه مې د په سر څوک تپوس خاوند نشته خو چې ما په خپله هم یوه ورځې بډې راونغښتې جمعه یې پرېږده چې زما دا غیرت معلوم شي چې زه چل کوم اورې جو دغه ځای د کبابچی د دوکانه چې مې لتې نه ونیم که نه دی چې مې ولید که نه او د دن نه پسې د کباب په دې دوکان کې ونهوتم او په دې بینچونو میزونو پسې پرو پیټه خو مې غزار کوه خو ګاډو ورځ مرز کو په هغه ورځ او خو ګاډو ورځ مرز کړه او ما دې بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ګرانو درنو پښتنو حسین وحید الله خان ګران مرګرو په دنیا کې موجود هر انسان دا د الله پاک د نور نه جوړ شوی دی ګران ملګرو په دې دنیا کې موجود هر یو شخص د ده انفرادي خپل یو عزت دی ګران ملګرو دا مهال زه په شین کې موجود یم خوازخیلې سره نږدې دا یو کلی دی شین او زما په خوا کې تاسو وینئ چې بختی رحمان صاحب زموږ سره ناست دی دا زموږ یو ډېر ګران مشر دی دا د چا د ټوکو ټکارو دپاره نه دی دې د چا د خنداګارو دپاره نه دی دې د چا دپاره د دې نه دی چې د ده طرف ته یو څو ګټې ارتاوي کړي نه دی د دې دپاره دی چې دې یو څو خبرې اترې وکړي او خلک دې خوند واخلي یا په دې پورې خندا وکړي ګران مرورو دا زموږ هغه شخصیت دی څوک چې د دې ټول کلي خبرې په خپل سر باندې وړي په خپل اوږو باندې وړي او واپس هغې ته هیڅ قسمه جواب نه ورکوي اکثر دغه خبرې ډېر ناجایز طرف ته هم لاړې شي او دغه خبرې د کنځلو شکل هم اختیار کړي په بختی رحمان باندې مخکې هم مونږه یو ډاکومنټري جوړه کړې وه په کوم کې چې مونږ خلکو ته اپیل کړی وو چې د بختی رحمان سره کوم سلوک چې دی هغه دې روا کړي د پورې خنداګانې چغې چغارې په بازار کې دادی مندی کړي بختی رحمان یو غریب مزدورګار دی څوک چې 200 روپۍ ورځ باندې په مختلف ځایونو کې دیاړي کوي فی الحال د دغه کار روزګار چې دی د ورځې هغه هم په دغه 200 روپۍ ورځ باندې روان دی بختی رحمان دا ګیله کوي زما د ده سره د دې کیمرې نه مخکې هم خبرې وشوې چې د خلکو نه دا ګیله کوي چې خلک په ما پورې نښتې دي خلک په ما پورې آوازونه کوي او ما ته ځان ډېر بد بد ښکاري سپینې ګیرې مالک دغه بختی رحمان صاحب زموږ سره ناست دی زه نه زه یو څو تپوسونه کوم چې آخر د ده په ژوند کې څه ستونزې دي السلام علیکم
وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. بخیرات دوا ہے سنگے طبیعت دے سنگے تو شکر الحمدللہ مہربان بادشاہ دے صحت دکھا دے. ہاں صحت میں خدے شکر الحمدللہ ٹھیک ٹھاک. ہاں مہربان بادشاہ دے خدے پاک رحمتوں نہ روان روری گی صحیح. اول کلا تا دوا ہے چے نن سبا کار روزگار کم زے کے سکار کے کار خوب مشین کی کوش خوب مشین کی ودا سر مزدوری جو کار کار دا سر زو چنے و سر جو سب و سر دل فون زت ناغ سر زمون دے دیڑے خبر دا کنا او هغه خود نو کرے مینت کیش ته زمون سر نو کرے دو زو کا ودا نو کرے دو زلا مون نه دکړه ها او مخ کی هم مونږ یو ډاکومنټری جوړ کړی و یو ویډیو مونږ په دې باندې جوړ کړی و چیرې د خلک دې د بختی رحمان نه خلاص شي درته وایي چې نن سبا د ژوند څنګه دی دغه خلک د خپلو دغه عادتونو نه خلاص شوی دي کنه نه نه شته پکې دا کسان پکې دا شته کسان پکې دا شته خو په دې سیمنس کې ما باندې لا سوچ دی لکه د دوه بیخي سپی کرنی یا د دې چې سره په خوګه مشغوله ودړي او د شاده طرف زمانه باق وطن بی یا زما د پیټه په وګي او زه د مزدورۍ نه ستړی را چټی شم د پورو پیټه مې په وګي هغه یو چې مې ورځې سترغلی په ګټ باندې مې د پخ نیمګړې خښته وش او زه د دې کبابچی د دوکان مخې ته ناست کور رالمه او رور مې بیا چا خبر کړل هغه چې د کوره را دنګل دي هغه چې د وینو ګړوبي په دې دغه نه بایده او د دې دغه نه چې د کبابچی د دوکان مخې نه چې په شاو غستم او کنه ټول د وینې را رسیدل وي زما د مخ نه د سترغلینه په تیز راغلی هم د څرمن چورلټه تل و خوړو کې مخه مخ شو او په رور مې د وینې جوړلېږي او وای رسودم هلته کې ډاکټر ته ورسودم او تیر ما سوتن دي چې خبرې راوس پړ دي هغه هغه ټانکې مانکۍ د لکړو او برابرې هلته کې بکټ کې مدم پرې ستلی وي او د نشې ګولې دې د لکړو وي رحمانه مونږ خو تر اوسه پورې دا اورېدلی وو چې صرف خلک کنځلې کوي خبرې د پورې کوي چغې وباسي خو لکه د والو ټکولو دا سلسله خو مونږ ته پته نه وه تر اوسه پورې دا هغې وال څه دپاره کوي د یو کس په بل چا باندې څه حق دی چې وال کوي نه نه زمونږ د چا سره اوس د والو څه کار دی چې زمونږ سره بیا د والو که څه کار ساتي نه بیا چا رور شاته بیا ودړي نو هغه د خدای پاک ته آباد لري چې هغه بیا زه په کې لا څه خانان ملکانان کوم سے میاگان شاہ خیلان پکی کوم اوغا پکی بیا دا بری کوم نانی اغا پکی خدا پاک مرد دا کئی راک لے بیا اوری او اغا چی پکی دا زیزان سور کوئی اور زی جو دا زی بیا دا سوک چی تا پا بازار کیا تا لپڑک در کیا دا لط در کیا دی ہوئی نو دا نور غلان خلق چی دی دا تی تا پوس نگئی چی دا رتا دا بولی دا غریبانان یو منگوی میں اتیمانان یو اغا پا دی خدا بازار گرمی جوڑا چی دا بازار خ گرم شوی دا چی سنگ گرم شو لکا و دیسی دا دین نورم گرم شوی اغو دیتا خوشحالی گیا مزی بازار گرمی تا وست پا خبر پوشوی دا اغو نوم پو خانه ما تا مشارانو دا کلی قصه وکړه چې د دو خو نوم تله په خانه نوم تله ته خدا وسنه بختی رحمانه ستا خدا سترغلې څکه ټانکې شو روړ دی وړې پښا دا پرو پیټه خو په بازار کې پاتې شو موږ لیدلې او د وینو خړلې ده د باندې ګوړو دي سرک نه غاړې تکړې دي ګاړو نه راخ کو دی او دی سرک او ګاډي آزاد کړې چې لکه د اوس په منځ کې پروت ته ګاډي وتا هغه تر په دې تر په سیل وتا ودرید نه دې سره بچت کوم پټې دې دې منځره کا کوم وستې او وي ته راخ کو دې راخ کو دې راخ کو دې دې غړې ته کړې په دې طریقه باندې غړې ته کړې بیا بل کس ته وینه بل کس ته وته چت کړې او تا دې روړ ته را پښا کړې او غړ ډاکټر ته بیا ورسو دې دې ماما ګمت سره اپ بینچ وته پرستی او تیر ما سوتن ته خبرې راوس پړ دې اما سپخینې ته چت کړې تیر ما سوتن دې خبرې راوس پړ دې درمانه دا رڼا خو به هزار موزی کله چې د څوک یا پرزر خو به زما څه کې خدا غا به هزار وینه بیا د دې څه لغړنې چرګ زامنوم نه یو کنه شکر په دې خوشاله یو او چې سم د دیندار خلی و چې د خدای پاک را باندې غټه مهرباني دی دا او سید لغړنې چرګ زامن چې لوشي جو غد خپل مانځو داسه پچلم نه پوي
هغه په جمعات ته چې مانځل لړ شي نه په هغه جمعات کې په مانځه پورې پیښل کی هغه لا چا غوګون لګوت نه وړي هغه تل روکول او هغه لا روکول نه تل او بل تل سجدي له دا دا قسم نه مونږ دي تیر مانه په رړه دي سار مان دي بس دا غرمان نه ټولو دا غټ غرمان دي کنه چې دا یا مې دا خپل ټیپ جوړ شوې یار له بل مرګري دا ټیپ راته وبخله خو چې ډب د سپیکر والا ټیپ یو او د دې سړي آواز راته پې پروتي بیا د نات کیسټ دا غنم احسان الله جان فاروقی مان کیوال نوم یې دا دی کیسټ خو د یو په ځای د نعتونو دویش پرتی خو چې د دې سړي آواز به مې پکې خو زما به بیا دلته کې معمولي ډاکټر گئے ماسټر گئے په علاج نه پوهېږي صرف دا وای کنه کم خلق چتا تنگی یا تا پس आवाजونه کی یاد ل ل د سپیر در کی اغه ته دا وای چې را درن د 3000 روزی او لکه د قیامت پر روز بستا د سس شي ذمہواری بس دغه ورته وای بیا ز خبري ختم زمون در بولن خدا ز روزی نه د څوک چې په مونږ لا سوچوته ای اوری مونږ وي خدای دې په کور باندې د غم کو کی کا په دې وخت ماقام چې وخت ماقام نه بانګونه د ماقام راوسته او زه روان یم خپل کور ته او زما د پرو پیټه اوس په اوږده تیاره لګي تیاره راباندې لګي او زه روان یم خپل کور ته دا امانت ورځ دا ما مزدوري وکړه او ته زما نه دا کړس تنبیه او بیا زما نه کونه پنا کې نق زما نه تنبیه او بیا زما نه کونه پنا کې او هغه خلک ډراک شي خاندي د خاندان او زه غریب یم تیم یم په دې وجه مې د په سر څوک تپوس خاوند نشته خو چې ما په خپله هم یوه ورځې بډې راونغښتې جمعه یې پرېږده چې زما دا غیرت معلوم شي چې زه چل کوم اورې جو دغه ځای د کبابچی د دوکانه چې مې لتې نه ونیم که نه دی چې مې ولید که نه او د دن نه پسې د کبابچو کباب په دې دوکان کې ونهوتم او په دې بینچونو میزونو پسې پرو پیټه خو مې غزار کوه خو ګډ ورځ مرز کو په هغه ورځ او خو ګډ ورځ مرز کړه او ما د لتې نه ونیو دا بینچونه میزونه خو مې کاغه واګه پرېښو او دی د دم د خښتک تیری شو ډیره زیاته مننه ګران ملګرو دا او بختی رحمان څوک چې د شین خوازهخیلي اوسیدونکي دی ګران ملګرو دا بختی رحمان زموږ هغه مشر دی چا چې ما مخکې په تمهید کې وی چې د ټول علاقې خلکو خبرې په خپله اوږه باندې وړي خو هغوی ته واپس ته نه وي ګران ملګرو داسې مشران زموږ د علاقو اساسي دي ګران ملګرو داسې مشران د دعا یو غټه ذریعه یي خو زموږ بدبختی او بدقسمتي دا ده چې مونږ په داسې مشرانو پورې خنداګانې کوو هغوی پسې چیغې وباسو نن خو یو ډېره انیوژول غوندې خبره ما واورېده د بختی رحمان نه چې خلک په ده باندې ګزارونه هم کوي لتې وله هم ورکوي او څو ځلې وینې شوې هم دي او ټانکې هم د مخ نه وتې دي ګران ملګرو د روژې ډېره بختوره میاشت روان ده او الله نه ویریږي او د داسې مشرانو ډېر زیات قدر وکړي ولې چې د پکړ دکړ ځای هر ځای شته روزې محشر به ټول نه مخکې د حقوقو لبات خبره کیږي د الله پاک د بندیانو حقوق باره کې به خبره کیږي الله پاک حقوق الله هم معاف کوي خو حقوق الله حقوق لبات چرته هم نه معاف کوي ګران ملګرو هم د دې سره زموږ د نوی پروګرام خپل سر ته رسي بختی رحمان یو کمزوری مزدورکار هم دی نو کور کې یو شله خور او یوه بوډۍ مور هم لري نو ګران ملګرو په روژې په میاشت کې خپل صدقات خیرات تاسو بختی رحمان ته رالیږلی شئ زموږ چې کم هم داسې پروګرام یې پای کې کم شخص چې زموږ سره ناستې که مریض او که محتاج یې د هغه نمبر په سکرین باندې موجود دی خو دلته المیه دا چې د بختی رحمان سره هیڅ قسمه موبایل نشته نو که څوک هم د دې سره هیلپ کول غواړي نو زموږ خپل په دې لاندې پټه باندې کوم نمبر چې موجود دی تاسو زموږ سره رابطه کولی شئ بیا ستاسو سسه امانت چې هغه آن کیمرا موږ بختی رحمان ته رارسو ولې چې بختی رحمان سره د رابطې هیڅ قسمه ذریعه نشته نو ګران ملګرو هم د دې سره زموږ دا نوی پروګرام خپل سر ته رسي د دې پروګرام مدعی مقصد ډېر زیات څرګند و او هغه دا و چې موږ د دغه شان مشرانو ډېر زیات قدر وکړو د دې خیال وساتو یو بل پروګرام پورې وحیدالله خان لی اجازت ورکوي. الله پامان.